مازیګر زمونږ د کلي عجیبه شان کشاله وه د چا حسن په ګډاو د چا مخ باندې خوله وه زمونږ د کور په مخه یو قطار د چینارونو د سپوږمۍ د کور په خوا کې د خوږو اوبو وله وه زمونږ د کور په مخه یو قطار د چینارونو د سپوږمۍ د کور په خوا کې د خوږو اوبو وله وه چې تیار جنګ یې بېللی په لیوال نوم یې یادېږي بس زما د پېژنګلو له صرف دومره حواله وه نظم له راځمه ما چې پرېږدي ای جانانو ښه کلونو ورکې تېر شي ما چې پرېږدي ای جانانو ښه کلونو ورکې تېر شي چې د ستا ځواني زړه شي ښه وختونه ورکې تېر شي ګرانه داسې وخت به راشي چې د ستا قدر به کم شي بیا به ته په خلکو بار شي دا دنیا به په تا بار شي زه به هله در یادېږم مخې مخې ته دې کېږم خو بیا به ستا د ګوتو وته یم بیا به ستا د وس سبار یم بیا به ته لاسونه مړه وړي بیا به ستا د لاس سبار یم بیا به ته په ژوند کې تنګ شي ستا ژوندون به په عذاب شي دنیا به په تا تنګ ستا سکون به په عذاب بیا به خوب د ستا نه لاړ شي په نشو به اوږده کېږي په سوچونو کې به پروت په ګولو به اوږده کېږي خوب به نه وي ګرانه یاره په دوکو به اوږده کېږي بیا به خوب کې درله راشم لیونتوب کې درله راشم بیا به تا سره په شور شم بیا به تا سره په زور شم ځواني به درنه غواړم خاني به درنه غواړم خپل ښایست به درنه غواړم ثاني به درنه غواړم بیا چې ته له خوبه پاسې رپېدو کې به راباسې په سلګو کې به راباسې ته به دومره حد له راشي ته به دومره وارخطا یې چې زما تپوس به وکړي او زما ته لب لب وکړي په کوڅو کې به راسر شي نیمو شپو کې به راسر شي ای لیواله ای لیواله ای لیواله ای لیواله دیرو کې به راسر شي ته به دومره حد له راشي ته به دومره وارخطا یې په کوڅو کې به راسر شي نیمو شپو کې به راسر شي ای لیواله ای لیواله دیرو کې به راسر شي بیا به سړی اواز درکړي بیا به مړی اواز درکړي دایم په ما ګرانه دایم په ما ګرانه دایم جانانه ته به بیا په چغو سر شي ښیک ترخی کړي کې به وکړي एकदمي به په خندا شي سمدستي به په خندا شي ستا اواز به ټول بدل شي ستا انداز به ټول بدل شي ای په لارو کې به ناستې ای په خاورو کې به ناستې ته به بیا په چغو جاړې ما به بیا له خدایه غواړي اخري کې به جانانه ته زما غوندې سړی شي ته بیخي به لیونی شي ته بیخي به لیونی ډېره مننه